Number 1. I. د I معنی ده زه. زه یو موټروان یم. I am a driver. I am a driver. He. د he معنی ده هغه. د شخص لپاره کارول کیږي. For example, هغه یو استاد ده. He is a teacher. He is a teacher. She. د she معنی ده هغه. دا د ښځینه لپاره کارول کیږي، د مونث لپاره. د یوې ښځې لپاره کارول کیږي چې مفرده وي. For example, موږ وایو چې دی یوه نرسه ده. She is a nurse. She is a nurse. بل پروناون دی we. د we معنی ده پښتو ژبه کې موږ. لکه موږ وایو چې موږ افغانان یو. We are Afghans. We are Afghans. موږ افغانان یو. بل پروناون دی you. د you معنی ده ته یا تاسو. کله چې موږ یو چا ته اشاره کوو یو نفر ته یا یو څخه زیات وي نو بیا you استعمالوو. د مثال په ډول موږ وایو چاته چې تاسو مسلمانان یئ. You are Muslims. You are Muslims. بل پروناون دی they. د دې معنی ده دوی یا هغوی. For example, موږ وایو چې دوی بېګناه خلک دي. They are sinless people. They are sinless people. دوی بېګناه خلک دي. sinless معنی ده بېګناه. بل دی it. it مقصد دی معنی ده ده. it د هغو شیانو لپاره کارول کیږي چې هغه روح نه لري، یا د وړو ماشومانو لپاره هم کارول کیږي، د حیواناتو لپاره هم کارول کیږي، همداشان د تصویر یو چا د تصویر لپاره هم کارول کیږي. it زیات استعمال لري خو اکثره چې استعمالیږي هغه د شیانو لپاره کارول کیږي. مثال په ډول it's a phone. it's a phone. دا یو موبایل ده. or it is یو بل جمله ده it is a pen. دا یو کلم ده. د it معنی ده ده. بل پروناون چې ده us. us. us مطلب دی موږ ته یا موږ سره. لکه موږ وایو چې دوی هغه زموږ سره مرسته وکړه. He helped us. He helped us. بل پروناون دی me. د me معنی ده پښتو ژبه کې ما ته یا له ما سره. لکه اوس زه وایم چې علي زما سره دی. Ali is with me. Ali is with me. بل پروناون دی his. د his معنی ده هغه. دا د شخص لپاره د نارینه لپاره کارول کیږي او دا چې اکثره استعمالیږي دغه د نوم نه مخکې کارول کیږي په جمله کې. For example, موږ وایو چې دا د هغه موټر ده. It is his car. It is his car. بل دا هر. د هر مطلب دی دی. دا چې دا د ښځینه لپاره کارول کیږي او چې یو وي مفرد وي یو. که یو څخه زیات شول بیا هغې لپاره موږ دی کاروو چې هغه د دې لور ده. She is her daughter. She is her daughter. دی چې دا د هغې څنګه ده لور ده یا خپله لورې ده. بل پروناون دی our. our معنی ده زموږ یا موږ ته.
لکه موږ وایو چې دوی زموږ ورونه دي. They are our brothers. They are our brothers. بل دی my. د my معنی ده زما. د مثال په ډول زه وایم چې دغه زما کور ده. This is my house. This is my house. بل دی your. your معنی ده ستا. لکه موږ وایو چې دغه ستا خپل مشکل ده. It is your problem. بل پروناون چې دی their. د their معنی ده د دوی. لکه موږ وایو چې دغه د دوی موټر ده. It is their it is their car. It is their car. دا د دوی موټر ده. د their معنی ده د دوی. بل دی them. د them معنی ده پښتو ژبه کې دوی سره یا دوی ته. زه له دوی سره همکاري کوم. I help them. I help them. بل دا has. د has مطلب دی لرل. لکه هغه دوه ورونه لري. He has two brothers. هغه دوه ورونه لري. بل دی how. د how مطلب دی لرله. او خو د how چې دا د I we you دې لپاره کارول کېږي، یعنې یو څخه زیات وي. او has چې دا د he she it لپاره چې سینګولر ناون یعنې یوازې یو نوم وي بیا has استعمالوو. که چیرته د یو څخه زیات شول بیا how کاروو. لکه موږ وایو چې موږ دوه کورونه لرو. We have two houses. We have two houses. موږ دوه کورونه لرو. بل دی when. د when مطلب دا کله. دا WH question دا معنی د پښتو ژبه کې کله. For example موږ وایو چې ته کله راځې. When do you come? When do you come? بل دی whose. د whose معنی ده د چا. موږ وایو پښتو ژبه کې چې دغه موټر د چا ده. Whose car is this? Whose car is this? دا موټر د چا ده. د انګلیش پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې اوس مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ د انګلیش پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ. ترڅنګ د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سبا زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching. Goodbye.